السلام علیکم فرینډز ستړي مشئ څنګه چې تاسو معلومه ده چې مونږه د سایلنت لیټر یو سیریل شروع کړی دی په هغه سیریل کې مونږه الریډي شپږ لیکچر چې کوم دی نو هغه ریکارډ کړي دي که هغه تاسو نه یې کتلي نو هم هغې وزټ وکړئ هغه وګورئ ځکه چې مونږ د هر لیټر په هر پوزیشن خپل پوزیشن ښوولی دی چې په دې پوزیشن به دا سایلنټ په دې پوزیشن به دا نه سایلنټ نو انشاءالله ډېر مینینګفول به د هر طبقې دپاره د هر لرنر دپاره او اوس په دې ویډیو کې یا په دې لیکچر کې چې کوم دی نو زموږ سره د آر پوزیشن دی چې آر به په کوم پوزیشن باندې زموږ سره سایلنټ چې کوم په سټارټ کې راشي یا په اینډ کې راشي یا په منځ کې راشي په کوم ځای کې راشي نو دا به سایلنټ نو وخت نه ضایع کوو صرف ستاسو نه دا ریکویسټ ده چې چینل چې کوم دی نو هغه لازم سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره شیر کړئ آر په کوم پوزیشن باندې زموږ سره سایلنټ دی راځئ ګورو زه یم نواب علي اکاش او تاسو وینئ سکول اف انګلیش لینګویج نه لیکچر نمبر 7 د آر پوزیشن چې آر زموږ سره په کوم پوزیشن باندې سایلنټ دی راځئ ګورو R silent if followed by consonant. R به silent که چرته د دینا روسته consonant راشي. If followed by consonant. که چرته د دینا روسته consonant راشي. خو څنګه in British English. په British څنګه انګلیش دی دوه قسمه انګلیش دی کنه یو برتانیا والا انګلیش دی یو امریکن انګلیش دی نو په British انګلیش چې کوم دی نو په هغه کې به R چې کوم دی هغه silent چې کله د هغه نه وروسته څه شی راشي د هغه نه وروسته کانسوننټ راشي خو په امریکن انګلیش کې به دغه رولز نه وي اوس ګورو لکه مثال په طور دا زما سره په برټش انګلیش دی دا د اف او آر کې فوک کانټې ته چې ویلی کېږي هغه داسې درې غاښو والا هغه سیس چې کوم هغه ته ویلی کېږي خو دا په امریکن انګلیش چې کوم دی فورک امریکن یې فورک وي را ساوند پکې وي فورک او دا برټش چې کوم دی دا فوک ټیک ده دغه شان دی دویم زموږ سره چې کوم دی نو هغه خو د دې نه دا کانسوننټ وروسته راغلی دی دې ته وګورئ کانسوننټ یې وروسته راغلی ځکه دا آر چې کوم دی دا په برټش والا سایلنټ کړی دی دغه شان دی سټارټ ته وګورئ START سټارټ خو د امریکن دا سټارټ وي سټارټ آر پکې وي او برټش چې کوم دی نو هغه سټارټ وای شروع کولو ته ویل کېږي خو دا آر دلته څه شی دی سایلنټ دی ولې چې دلته دا کانسوننټ راغلی دغه شان دی زموږ سره بل چې کوم دی نو سټار امریکن چې کوم دی دا سټار وای سټار را ساوند پکې وای برټشر چې کوم دی نو هغه سټار ستارې ته وایي ستوري ته دغه شان دی بل زموږ سره چې کوم دی نو هغه ډارک تیاره تاریک نو دې کې دا کانسوننټ وروسته راغلی دی په دې وجه باندې دا آر چې کوم دی دا څه شی دی سایلنټ دی دغه شان مینې ورډز دي لکه مثال په طور باندې زه وایم بارک دا سپیک غفل چې کوم یې بونک نه دغه ته ویلی کېږي دغه شان دی نور مختلف ورډز زموږ سره شته دی خو تاسو صرف ټول ورډز خو موږ په لیکچر کې نشو ریکارډ کولی خو تاسو صرف او صرف دومره به وکړئ چې دا کوم رولز دي تاسو صرف دومره زده کړه چې په برټش انګلیش کې چې کله مونږه آر په منځ کې راشي د ټکي دا ګورئ رولز به د منځ وي کله په منځ کې راشي د ټکي نو په دغه پوزیشن باندې به صحیح په او وروسته د کانسوننټ راشي نو بیا به آر سایلنټ وي دویم نمبر پوزیشن چې کوم دی نو هغه زموږ سره څه شی دی هغه زموږ سره دی آر at the end of a word د ورډ په اخره کې چې کله راشي نو دا به څه شي سایلنټ وي د ورډ په اخره د لفظ په اخره کې چې کله آر راشي نو دغه به څه شي دغه به سایلنټ وي لکه مثال په طور واټر آر سایلنټ شو موټر آر سایلنټ شو کار آر سایلنټ شو لکه مثال په طور واټر زموږ سره اوبه شوي موټر زموږ سره موټر شو او دغه شان دی کار زموږ سره ګاډی شو او دغه شان سټار زموږ سره ستاره شوه سټار او ټیچر زموږ سره استاد شو او دغه شان لیټر زموږ سره حروف شو دغه شان مختلف الفاظ دي خو دا صرف اگزامپل دی تاسو صرف دومره پورې زده کړئ چې کله آر په اخره کې راشي نو دغه به وخت کې به دا څه شي دا به سایلنټ وي خو په برټش انګلیش کې په امریکن هغه نه سایلنټ کوي نو که تاسو چېرته داسې واورئ چې آر هغه نه سایلنټ کړی نو بیا به تاسو وایئ چې یاره موږ ته خو دوی ویلي په ویډیو کې چې دا آر به په لاست کې سایلنټ وي نو تا به خامخا امریکن اورېدلی برټشر داسې نه وایي ټیک ده نو صرف زموږ په پاکستان اکیډمیک چې کوم دی یا زموږ په پاکستان کې چې څومره دی دا زیاتر برټشر استعمالېږي ایکسپټ کمپیوټر ساینس کې زیاتر امریکن استعمالېږي نور برټشر استعمالېږي زموږ کتابونو وغیره کې د برټش او د امریکن چې کوم د سپیلنګ رولز دي یا د سپیلنګ ډفرنس دی هغه به
شاء الله موږ په غلار ډسکس کړو. اوس دا چې کوم دی دا صرف د کانسوننت لیټرز دي چې هغو په پروننسیشن تلفظ چې په کم ځای باندې کم لیټر چې کوم دی نو هغه سایلنټ کوي، په کم ځای باندې هغه نه سایلنټ کوي. صرف یو ایکسپشن زموږ سره په دې لاست ای کې شته دی، په دې لاست آر کې زموږ سره یو ایکسپشن شته. if is used as a helping verb. که چېرته دا اس چې کوم دی دا as a helping verb استعمال شي که نه، helping verb استعمال شي لکه استاد کرتا ہے که نه، یا استاد روان دی، ټیچر از ګوینګ، نو په دغه د دې ټیچر د لاست آر چې کوم دی دا به بیا سایلنټ کوو. نو کله چې د ټیچر نه بعد اس آی از اس helping verb راشي نو په دغه وخت کې به دا ټیچر چې کوم دی نو دغه بیا سایلنټ کوو. نو بیا زموږ سره چې کوم دی د دې نه بعد اس دی، اس په کم پوزیشن باندې زموږ سره سایلنټ دی. نو د اس دپاره داسې څه سپیسیفیکلی فاینل رولز نشته دی، دا یو څو ورډز دي چې په دې کې دا چې کوم دی نو دا سایلنټ کړی دی. اهل زبان والا چې کوم دی یا نیټیو سپیکرز چې کوم دي نو هغو دا لفظ چې کوم دی نو دا سایلنټ کړی دی. په هغه کې زموږ سره دی لکه مثال په طور باندې دا وګوره، د دې خاص رولز نشته، سپیسیفیک چې کوم خاص رول دی هغې نشته دی. خو دا یو ټکی چې کوم دی نو دا AISLE آیل دا ټکی اس نه ویلی کېږي. دا یو څو ټکي دي، صرف ډېر نه دي، یا پانچې ټکي دي، په دې کې صرف دا اس چې کوم دی نو دا څه شی دی سایلنټ دی. لکه دې ته وګوره AISLE نو دا ټکی به وایو آیل آیسل نشو ویلی، آیل به وایو. مابین راسته ته وایي، د بغل راسته ته وایي، په سایډ باندې چې یوه لاره راوتي هغې ته ویلی کېږي. دغه شان دي دویم نمبر چې کوم دی DEBRIS ډیبري چې کوم دی نو دا څه ته ویلی کېږي ډیبریس موږ نه وایو، ډیبري چې کوم دی نو دا څه ته ویلی کېږي ملبې ته ویلی کېږي، دا کوم کچرې مچرې وغیره دغه ته ویلی کېږي. دغه شان بل یو ټکی دی زموږ سره دا د فرنچ نه راغلی دی، دا چې کوم دی بورجوا ویلی کېږي، متوسط طبقې ته ویلی کېږي، یو میډل کلاسي، یو اپر کلاسي که نه، یو لوور کلاسي که نه، یو متوسط طبقې هغې ته ویلی کېږي. نو په دې کې دا اس لاست کې چې کوم دی نو دا چې کوم دی دا سایلنټ دی. وګوره په دې کې داسې ورډز نور هم شته په دې بورجوا ټکي کې چې هغې کې لاندې داسې اخره کې اوس آی ای لیکلی دی، بورجوازي په هغه وخت کې نه ګوره، صرف زه د بورجوا خبره کوم. ټیک ده، نو دا اس دی. ټیک ده. بیا دویم نمبر چې کوم دی، بل نمبر چې کوم دی نو آیلینډ دی، جزیرې ته چې ویلی کېږي، په دې کې هم دا اس زموږ سره څه شی دی سایلنټ دی. او د دې ټکي او د دې ټکي پروننسیشن تقریبا یو شان دی، دا هم آیل دی او دا هم آیل دی. او دا ټاپو ته وایي، آیلینډ چې کوم دی غټې جزیرې ته وایي، او آیل چې کوم دی نو وړې شان جزیرې ته ویلی کېږي. نو دا زموږ سره چې کوم نو د اس پوزیشن و، خو اس چې کوم دی نو نارملي زموږ سره سایلنټ نه وي، صرف او صرف په یو څو لفظونو کې سایلنټ و، هغه دا دی موږ سره په تفصیل باندې ډسکس شو. د دې نه علاوه بیا نیکسټ چې کوم دی نو هغه زموږ سره څه شی دی ټي دی. اوس زموږ سره چې کوم دی نو هغه د ټي پوزیشن دی، چې ټي به په کم پوزیشن باندې زموږ سره سایلنټ ټي. نمبر 1 چې کله ټي به سایلنټ ټي بیفور د سی ایچ، په یو ټکي کې سی ایچ راغلی دی، د هغې نه مخکې ټي راغلی دی، نو هغه به ټي سایلنټ ټي. لکه مثال په طور کیچ پکړنه، دا چې کوم دی نو دا ټي زموږ سره سایلنټ شو. دغه شان سکیچ، که ستاسو خیلی پنسل باندې چې موږ کوم سکیچنګ کوو، نقشې کرنا یا خاکه بنانا، نو دا ټي چې کوم دی ډي چې هم سایلنټ دی. دغه شان دی بل چې کوم دی سټچ، سینا ګنډلو ته ویلی کېږي، نو دا ټي هم دلته سایلنټ دی. دغه شان واچ دیکھنا یا واچ ګړی ته هم ویلی کېږي، ایز ا ناون چې استعمال شي، نو په دې کې دا ټي چې کوم دی د سی ایچ نه مخکې نو سایلنټ دی. او دغه شان وچ جادوګرني ته ویلی کېږي، کومه فیمیل چې جادوګر یې هغې ته ویلی کېږي، نو دغه ته وچ ویلی کېږي. کوم هغه شان وچ دی دا سپیلنګ او دا کونسا، دغه سپیلنګ او دا یو شان، دغه پروننسیشن او دا پروننسیشن یو شان دی، وچ او وچ، خو معنا کې فرق دی. ټیک ده. نو د سی ایچ نه چې کله مخکې ټي راشي، په دې کې دا دی، په دې کې دا دی، په دې کې دا دی، دغه شان مینی ورډز دي، خو دا ایگزامپلز دي، نو دا به سایلنټ دي. دویم چې کله زموږ سره راشي اف ا ورډ ends in STN، کله چې هم یو ټکی چې کوم دی هغه په STN باندې ختم شي، نو دا په دې STN چې کله ختم شي نو دا ټي به پکې سایلنټ دي. STEN په دې باندې ختم شي. لکه مثال په طور باندې زموږ سره دی کریسن، دا
کرسچن نه دی یا کرسټن نه دی. که تاسو وایئ چې کرسچن څه دی دغه سپیلنګ بدل دی، هغه داسې دی کرسچن داسې دی، هغه عیسائی ته چې ویلی کېږي. او دا کرسن دی، کرسن عیسائی کرنه یو کس بل مذهب دی او هغه بیا عیسائی شي یا څوک عیسائی کړي نو دغه ته ویلی کېږي. یا کرسن چې کوم دی نو نامزد کولو ته هم وایي، یو کس ته د خپل طرف نه وټاکي نامزد کول نو کرسن شو. دغه شان فاسن FASTEN نو دا ټي دلته چې کوم دی دا څه شی شو سایلنټ شو. که تاسو خیال یې په دې موټر وی باندې به تاسو کتلي فاسن یور سیټ بیلټ نو پاسن تړلو ته ویلی کېږي باندې. دغه شان لیسن چې کوم دی نو LIST اس نه بعد چې کوم ټي راځي دا موږ ویلو چې دا به څه سایلنټ دا به څه دا به سایلنټ. نو موږ دا دوه پوزیشن د ټي وپېژنده چې د سی ایچ نه مخکې راشي نو سایلنټ وي، او دغه شان STEN کې چې کله راشي نو د دې اس نه بعد چې کوم دی نو دغه به سایلنټ. بیا زموږ سره دی بل پوزیشن باندې به په کوم وخت کې زموږ سره سایلنټ if a word ends in STLE د اس نه بعد چې دا کوم ټي راغی او د ال نه مخکې په دې وخت کې به دا زموږ سره سایلنټ وي. لکه زما سره یو ټکی دی کاسل قلا ته ویلی کېږي، ګل ته ویلی کېږي، بلایسار ته ویلی کېږي. دغه شان دي چې کوم دی نو دویم زما سره چې کوم دی نو هغه څه شي حاصل دکې دیتے ہوئی دکې ورکول چاله دیکه ورکول نو حاصل دا ټي چې کوم دی دا په دې کې سایلنټ دی ولې چې د اس نه بعد دی او د ال نه مخکې دی. دغه شان ویسل سیټي مارنه شپېلې وهل د اس نه بعد دی او د ال نه مخکې دی نو په دې ځای کې به دا ټي چې کوم دی نو دا سایلنټ دی. دغه شان دي زموږ سره څه رینډم ورډ هم شته دی چې دا سپیسیفاید نه دي، څه رولز یې شته نه، خو هغه بیا زموږ سره چې کوم دی نو هغه څه شی دی سایلنټ دی. مثال په طور آسما دمې ته ویلی کېږي، پېژنئ تاسو کوم د سالنډي بیماري چې هغه ته ویلی کېږي. او دغه شان دی کرسمس یوم کرسمس که تاسو خیالي یوم کرسمس 25 دسمبر باندې چې کوم د عیسایانو هغه اختري هغې ته ویلی کېږي نو کرسمس په دې کې دا ټي چې کوم دی دا سایلنټ شو. خو دا څه د خاص رول نه مخکې یا وروسته څه خاص رول پکې نشته دی. دغه شان دی بل دی زموږ سره مورګاج چې کوم دی نو ګیروي رکھنا مطلب ته د چا نه څه قرض واخلي او ورته ووایې چې دا شی به پکې ستاسو پروت وي، یا پراپرټي شوه یا موبایل شو یا هر څه شی چې شو دا به ستاسو پروت وي چې ما کله قرض تا ته درکړو نو بیا به ته ماته څه کړي خپل سیس چې کوم دی نو هغه ماته واپس کړي نو هغې ته په انګلیش کې ویلی کېږي مورګاج. او دغه شان دی صافن چې کوم دی SOFTEN نو دا ټي پکې دلته سایلنټ دی نرم کرنا. او دغه شان دی often اکثر چې کوم دی خدا یاد ساتئ دا آفټن هم خلک وایي، اکثر زیاتره آفټن هم وایي. نو که دغه یو ټکی تاسو آفټن ووایو افن هم ووایو نو پرابلم. نو موږ د ټي مختلف پوزیشنز هم وکړو چې ټي په کم پوزیشن باندې یا په کم ځایونو کې زموږ سره چې کوم دی نو هغه څه شی دی هغه سایلنټ دی. د دې نه بعد به بیا انشاءالله موږ د خپل سیریل چې کوم دی دا جاری ساتو. خو که تاسو د اوسه پورې چینل نه سبسکرایب کړی لازم چینل سبسکرایب کړئ، نورو ملګرو سره لازم شیر کړئ. زموږ د انکریجمنټ د سپورټ دپاره خامخا چې کوم دی نو چینل چې کوم دی نو هغه سبسکرایب کړئ. د بلې ویډیو پورې ماله راکړئ. اجازت د الله په امان.